السلام علیکم. و علیکم، بخیر اغلی؟ خیر اوسی. نن د افغانستان بانک کارکونکو زموږ خوانځي ته راغلي وو او د خوانځي زده کوونکو ته یې بکسې وویشلې او یو بکس یې زموږ علي زوی ته هم ورکړ او د افغانۍ په اړه یې ډېرې خېښې خبرې وکړې. هغوی وویل افغانۍ پیسې زموږ د ملي هویت ښکارندوی دی. څرنګه چې موږ خپل ملي بیرغ او ملي سرود ارزښت ورکوو، باید ملي پیسو ته هم درناوی وکړو.